بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر صاحبانو په دې هیله چې ښه به یاست وخت به په خیر وي او تیره شپه ورځ مو په خیر تیره کړې دا دغه یو څه پوکس یې څه خوب دی که نه لږ نور کار غواړي ډېر خوب شو اوس بېخ سم شو ډاکټر صاحبانو موږ تاسې پرون درس هم د ډیابټس پر ټریټمنټ باندې اخیستی و چې زیات تاکید موږ تاسې په انسولینو باندې تیر کړو چې مثلا موږ وویل په تیرو درسونو کې چې انسولین چې خپله په امینو اسیدونو سیکوینس کې تغیرات راځي په هغه اساس باندې د انسولین د تاثیر میکانیزم هم پر کوي داسې چې ځینې ژر تاثیر کوي چې هغو ته موږ تاسې رپیډ اکټینګ وایو ځینې بیا په لنډ وخت کې تاثیر کوي هغو ته شارټ اکټینګ وایو ځینې چې دي بیا یو څه منځنی تر شپږ اوه اتو نو ساعتو پورې تاثیر کوي چې دې ته موډریټ وایو او ځینې چې دي لانګ اکټینګ دي چې هغې ته تقریبا موږ تاسې یعنی په ځنډ سره تاثیر کوي تر څلورویشت ساعته پورې د هر یو اهمیت او مثلا په کوم وخت کې کوم انسولین باید چا ته ورکړل شي په دغو باندې موږ تاسې خبرې وکړې البته په ټایپ ون ډیابټس ملټس کې که نه نن به د خیره موږ تاسې کوشش کوو چې په همدغه موضوع باندې پاتې سو یعنی تر اوسه پورې لا موږ تاسې ټایپ ون ډیابټس ملټس وایو او کله چې موږ تاسې په دې پوهیږو چې اورل هایپو ګلاسیمیک ډرګس ته واوښتو نو د دې مطلب دا ده چې موږ تاسې د ټایپ ټو ډیابټس ملټس په ټریټمنټ باندې خبرې کوو یعنې تر اوسه پورې لا موږ تاسې په ټایپ ون کې اخته یو صحیح سو نو ډاکټر صاحبانو یوه بله موضوع مخته راغله چې سنتیټیک امایلین انالوګ ورته وایو په بازار کې ځینې دواګانې پیدا کیږي ډاکټر صاحبانو د سنتیټیک امایلین انالوګس په نامه باندې مثلا د دغو دواګانو تر ټولو ښه مثال چې دی ډاکټر صاحبانو هغه څه دی هغه فراملینټایډ دی ډاکټر صاحبانو فراملینټایډ چې دی فراملینټایډ دا هم لکه انسولین داسې زرکی ډول سره پیدا کیږي په بازار کې ډاکټر صاحبانو په مختلفو تجارتي نومونو سره فراملینټایډ څه شی دی په دې باندې خبرې کوو ډاکټر صاحبانو صحیح سو مخکې له دې چې په فراملینټایډ باندې خبرې وکړو راځئ چې یوارې امایلین خپله وپېژنو واټ از امایلین ډاکټر صاحبانو دا خبره موږ تاسې نسو هیرولی چې کله له بیتا حجراتو څخه ډاکټر صاحبانو انسولین ریلیز کیږي په عین ویزیکل کې د انسولین سربیره ډاکټر صاحبانو هلته سی پیپټایډ او امایلین هم ورسره ریلیز کیږي یعنی دا هم له څه څخه ازادیږي ډاکټر صاحبانو له بیتا حجراتو څخه امایلین چې خپله یو هارمون دی ډاکټر صاحبانو یا خپله یو پیپټایډ دی ډاکټر صاحبانو د بیتا حجراتو څخه د پانکریاس په نارمل حالت کې ازادیږي او دا ډیر مهم شی دی ډاکټر صاحبانو ځکه چې په خاصه توګه سره دا او د دې دغه څنګه دی ډاکټر صاحبانو ریلیز بالکل هایپر ګلایسیمیا چې کله رامنځته سي انسولین هم ریلیز کیږي لکه ما چې تاسو ویلي میکانیزم په عین وخت کې دا هم ریلیز کیږي ډاکټر صاحبانو خصوصا کله چې موږ غذایي مواد وخورو نو یو نه وروسته له پانکریاس څخه ښه پریمانه امایلین ازادیږي ډاکټر صاحبانو صحیح سو امایلین څه ګټه کوي یعنی تاثیر میکانیزم د دغو هارمون به تاسو ویلي په فیزیولوژي کې دا داسې دی ډاکټر صاحبانو چې تر ټولو لومړی تاثیر چې د دې ده هغه ډیلی ګاسټریک امپټینګ یعنی میده قرار د امایلین په موجودیت کې میده قرار خالی کیږي یا تخلیه کیږي دا یو بل ډیکریز پوست پرانډیل ګلوکوګان سیکریشن تر غذایی مواد خوړلو وروسته انسولین زیاتیږي او ګلوکوګان سره کم کیږي ګلوکوګان باید کم سی کنه نو دا کار د چش دی ډاکټر صاحبانو دا د امایلین ده دای بل کار ډاکټر صاحب نو دلته ګوري اوس نو کله چې معده قرار امپټی کیږي نو خو ګلوکوز مو قرار جذبې شي لیول راښته کیږي کیا په وینه کې یو لکه د انسولین نه ده خو د انسولین پر کم کار کوي ګوري ډاکټر صاحب نو یعنی د وینې ګلوکوز کنټرولوي دا بل ګلوکوګان کنټرولوي کله چې ګلوکوګان کنټرول سو ډاکټر صاحب نو مشته سپیر نو هم ګلوکوګنوجنیسس کمیږي او هم ګلیکولایسس کمیږي یا ګلیکوجنولایسس دواړه کمیږي کیا دای بل کار ځکه چې دا هارمون چې دی ډاکټر صاحبانو امایلین دا د دغه کنټرولوي ګلوکوګان سیکریشن دغه کوي کنټرولوي بل څه کوي ډاکټر صاحبانو امپرو سټیټسټی ډو یو نو سټیټسټی آفرین مړېدل ژر مړېدل زه موړ سوم مثلا صحیح سو نو په دې اساس باندې کله چې انسان موړ سي هغه بیا نور ګلوکوز نه اخلي نور غذایي مواد نه اخلي
نو چې یو انټیک د ګلوکوز کمیږي، بل قرار قرار ان ګلوکوز جذبیږي، او بل ګلوکولایسیس یعنی په وینه کې ګلوکوز زیات نه ازادیږي. دا درې سره تاثیرات دا سي دله کې انسولین کیا خود انسولین څخه په جلا میکانیزم او په جلا ریسپټرونو باندې دا کار کوي. د هارمون ډاکټر سیمانو د انسولین پر ریسپټر باندې کار نه کوي. نو مهم شی دا کنه، نو په دې خاطر باندې ساينس پوهانو فکر وکړو چې ولې دغه یو شی نه جوړول کا مایلین، ځکه چې امایلین مشتاسي او چاته ورکو د وینه دلاري. نو هغه به چې وکي هغه به میده قرار قرار امپټیکيږي، دغه انسان ګلوکوز به په قرار قرار جذبيږي، ژر به انسان مړیږي، او په همدې ترتیب سره به چې کیږي ډاکټر صاحبانو ګلوکوګان به کم ازادي شي. مازی خلک دغه چې دی بیا دغه مواد البته دغه دواګانې چې جوړې شوی دی ډاکټر صاحبانو، بعضی خلک دی وزن د بایللو د پاره هم کاروي، ځکه ژر سړی مړیږي او ډیر غذایي مواد نه خوري، او اکثره وخت ګلوکوز هم ژر ژر نه جذبیږي او معده قرار قرار خالی کیږي. نو په دې اساس باندې دا خلک چې دی وزن بیا نه اخلي. ګوري صحیح سو، هغه سنتیتیک امایلین یا امایلین انالوګ چې جوړ شوی دی ډاکټر صاحبانو، یو ته مشته چې وایي فراملینټاید ورته وایي. فراملینټاید چې تلفظ یې بالکل همداسې کیږي لکه زه چې درته کوم، پرام لینټاید کنه، دا یو سنتیتیک امایلین انالوګ دی ډاکټر صاحبانو چې په بازار کې پیدا کیږي، البته انجکټیبل دی ډاکټر صاحبانو صحیح سو، او دا اکثره وخت مشتاسي له انسولین سره په کمباین شکل ځینې کسانو ته ورکوي. یعنی دا معنی چې د انسولین افیکټ زیاتی وي. مثلا یو انسان چې 100% انسولین ته ضرورت لري، که چیرته مشتاسي دغه ورته ورکو ډاکټر صاحبارو پراملینټاید سره یو ځای کړو انسولین سره، نو 50% انسولین ته ضرورت لري. د انسولین دوز څو ته باید راکښته شي؟ 50% ته، ځکه هغه 50% بیا کولی شي چې مثلا موږ د وینې ګلوکوز کنټرول کړي. صحیح ده؟ دا پراملینټاید ډاکټر صاحبانو نه یوازې دا چې په ټایپ 1 بلکې په ټایپ 2 ډایابټس کې هم ورڅخه استفاده کیږي ډاکټر صاحبانو صحیح سو. پراملینټاید ماده ته سبکیوټانس انجکشن په ډول سره کارول کیږي ډاکټر صاحبانو، خصوصا څنګه د غذایی مواد وخوړل لېغونه مخ کې، البته غذایی مواد یو څو دقیقې مخ کې دغه کارول کیږي یا خستل کیږي ډاکټر صاحبانو صحیح سو، لکه انسولین په ډول سره. او پراملینټاید ډاکټر صاحبانو کله چې انسان وخوړل ډاکټر صاحبانو، نو څه شي کېږي؟ انسولین افیکټ څو چنده دغه زیاتوي ډاکټر صاحبانو. نو په دې اساس ماته سمخ کې ویل چې 50% د انسولین استعمال کموي، خو کچیرته یو څوک په عین دوه سره انسولین اخلي او په عین وخت ورسره دغه مر سره یو ځای کې ډاکټر صاحبانو پراملینټاید، نو بیا به چی سي ډاکټر صاحبانو؟ بیا ګوري ریسک د هایپوګلیسیمیا زیاتیږي په یو کسانو کې. نو په دې اساس که چیرته پراملینټاید یو چاته، حتی بعضی وخت کېدای شي چې موږ بې د انسولین په پراملینټاید باندې هم د ګلوکوز کنټرول کړو ډاکټر صاحبانو صحیح سو، یا د انسولین سره څه کوو کمباین کوو ډاکټر صاحبانو، خو کم چیرته د انسولین سره کمباین کول باید دوز یې کم کړو. د انسولین کم نکړل نو د سیویر هایپوګلاسیمیا او حتی د مرګ سبب کېدای شي. ګوري ډاکټر صاحبانو دغه یو شی ته تاسو متوجه اوسئ، میکانیزم یې ماته تاسو مخکې ویل. دا هم سایډ افیکټ لري ډاکټر صاحبانو، لکه نوري دواګانې مثلا تر ټولو غټ سایډ افیکټ چې ده د پراملینټاید هغه شی دی، نازیاده انوراکسیا ده او وومیټنګ دی ډاکټر صاحبانو. او پراملینټاید چې هر وخت موږ د انسولین سره یو ځای کوو، په عین سرنج کې به نه ورسره مکس کوي، پراملینټاید به جلا ور لګوي او انسولین به جلا ور لګوي، جلا جلا سرنج په عین سرنج کې کته سره یو ځای کوي ډاکټر صاحبانو، نو بیا ګټه نه کوي ډاکټر صاحبانو صحیح سو. بل خبره دا ده په هو کسانو کې هم دغه باید و نه کارول سي چې هغه په ګیسټروپیروسس باندې اخته دي. دو یو نو ګیسټروپیروسس په ځند سره چې معده تخلیه کیږي ډاکټر صاحبانو، د ځین انسانانو په ناروغي باندې اخته ګیسټروپیروسس ورته وایي، معده قرار قرار تخلیه کیږي. یو کسانو کې هم دغه باید و نه کارول سي ډاکټر صاحبانو، ځکه چې دغه حالت تر بده په بهتره کوي ډاکټر صاحبانو صحیح سو. او بل په هو کسانو کې باید و نه کارول سي چې هغه د کریسول سره هایپر سنسیټیویټی لري ډاکټر صاحبانو صحیح سو. او یا هم په کسانو کې باید ونه کارول سي چې سره لدی چې په شکر اخته د وخت په وخت باندې هایپوګلیسیمیا ته یو څوک سي. مثلا یو څوک تاسو شکایت کوي چې زه مثلا انسولین اخلم، کله کله می بدن ریج دی او مثلا کمزور سم، په سر می درس نه، یغه دی هایپوګلیسیمیا نه شپ کیلل کی. په یو کسانو کې مکاروي پراملینټاید، او بل په چا کې مکاروي ډاکټر صاحبانو پراملینټاید چا غلا د غسره لا کریسول سره د غل دی هایپر سنسیټیویټی. دینو کریسولز خپل ډاکټر صاحبانو یو رقم مواد داسې کارول کیږي لکه الکول ډاکټر صاحبانو، او دا په چیش کې کارول کیږي ډاکټر صاحبانو
انټي سېپټیک مواد چې اکثره وخت زخمونه وندونه جلد ور باندې کلینیکي اکثره وخت دغه مواد د کرسول سره ځینې کسان شلري د غلري اساسات لري په دې کې فکر کوم د غدې ډاکټر صاحبانو میتانایل پینول پکښې دی په کرسول کې کرسول فکر کوم تجارتي نوم ده میتانایل پیرول پکښې دی ډاکټر صاحبانو سوی دی پینول سوري نو کچیرته چاله میتانایل پینول سره اساسات ترلودل یا لا کرسول په نامه شرازي هغه کسانو کې ګوري ډاکټر صاحبانو پرامینټایډ تاسې مور کوي ځکه چې تاوان ورته کوي صحیح سو بل ډاکټر صاحبانو ګلوکوګان لایک پیپټایډ ریسپټر ان اګونیست دی ډاکټر صاحبانو ګلوکوګان لایک پیپټایډ ریسپټر اګونیست دا چې دی ډاکټر صاحبانو په دې باندې ما تاسو مخکې خبرې کړې وي ډاکټر صاحبانو چې دا اکثره وخت په مخفف ډول سره پر چش باندې راځي ډاکټر پر چش باندې دی ډاکټر صاحبانو GLP-1 ریسپټر اګونیستوم دی ته وایي GLP-1 ریسپټر اګونیست اکثره وخت په بازار کې په دې نامه باندې راځي یا جنریک نیم په دغه شارټ کټس باندې راځي خو دا GLP-1 مطلب چې دی ریسپټر اګونیست ډاکټر صاحبانو ګلوکوګان لایک پیپټایډ ریسپټر اګونیست صحیح سو دا به شي دی ډاکټر صاحبانو یو خبره په یاد لري ډاکټر صاحبانو کله چې موږ تاسو دغه خورو غذایی مواد ډاکټر صاحبانو صحیح ده په غذایی موادو کې تابن ګلیکوز ډیر زیات وي او دغه ګلیکوز ماده ټول په غړی باندې جذبیږي او د پتن شیره موږ سکه هایپر ګلایسیمیا او هایپر ګلایسیمیا د چیش د سیکریشن سبب کیږي موږ پیګو د انسولین د سیکریشن سبب کیږي ډاکټر صاحبانو صحیح سو نو په دې اساس باندې نه یوازې دا چې موږ غذایی مواد وخورو زموږ تاسو په وینه کې د غذیاتیږي ډاکټر صاحبانو انسولین زیاتیږي په همدې ترتیب سره که چیرته درک د لارې واخلم په عین اندازه سره انسولین زموږ تاسو په بدن کې سیکریټ کیږي ډاکټر صاحبانو صحیح سو خو یوه خبره په یاد لري ډاکټر صاحبانو بعضی وخت زموږ تاسو په بدن کې یو رقم تاثیرات ستد ځینې هارمونونو چې یو ته موږ ته چوي ډاکټر صاحبانو انکریټین افیکټ انکریټین افیکټ دی نو انکریټین ډاکټر صاحبانو What is incretin? You don't know from physiology? Okay, I will explain later. This is Bureau Statarikam. خو تاسو دومره په یاد لرئ چې انکریټین اپیک چې شته وایي ډاکټر صاحبانو انکریټین اپیک دی ته وایي ډاکټر صاحبانو کله چې موږ تاسو غذایی مواد خورو ډاکټر صاحبانو صحیح سو نو زموږ تاسو د کولمو په میکوسا کې ځینې حجرات دي چې هغوی ته ما تاسو ته ارجنټپین حجرات ویلي په یاد مو دي چې کله ما تاسو ته ګیسټرو انټرالوجي ویلی ډاکټر صاحبانو هلته مختلف پیپټایډونه او پری پیپټایډونه پکې ترشح کیږي یا لوکل هارمونونه چې له هغې جملې څخه یې هم یو دغه د انکریټین هارمون دی ډاکټر صاحبانو انکریټین هارمون چې ده د کولمو په میکوسا یا په میکوسل حجراتو کې ترشح کیږي او کله چې دا ترشح سو د بالکل غذایي موادو سره یو ځای ډاکټر صاحبانو دا ترشح کیږي که ستاسې په یاد وي موږ تاسې پوهیږو چې غذایي مواد چې کله موږ تاسې خورو هغه درې پیزه د سیکریشن لري مثلا یو چې د سیفالیک د انټسټاین د سټمک پیز دی نه خصوصا په د غذایي موادو په انټسټاینل پیز کې دغه انکریټین ترشح کیږي ډاکټر صاحبانو صحیح سو او بالکل دغه انکریټین داسې کار کوي لکه چې ډاکټر صاحبانو ګلوکوګان لایک پیپټایډ 1 اګونیس په ډول سره کار کوي ډاکټر صاحبانو صحیح سو نو کله چې مثلا دغه غذایی مواد موږ تاسو وخورو انکریټین هارمون ماته چې ریلیز کیږي بیا تقریبا شپیته تر او یا پیسه د ډاکټر صاحبانو د انسولین د ترشح سبب خپل دای کی یو خو موږ تاسو پیژو چې انسولین چې کله ترشح کیږي د چیش له وجې ترشح کیږي د هایپر ګلایسیمیا ډاکټر صاحبانو صحیح سو هایپر ګلایسیمیا له وجې انسولین ترشح کیږي خو اکثره انسولین چې دی ډاکټر صاحبانو خپل دغه موضوعي هورمون تر تنبیهات ورسته هم تنبیه ترشح کیږي چې اشبته او یا پیسه د انسولین له همدغه انکریټین د تاثیر څخه دغه کیږي ترشح کیږي او انکریټین په هغه وخت کې ترشح کیږي کله چې موږ تاسو په غذایي موادو کې خصوصا زیات ګلیکوز خوړلی او هغه کوم ځای ته ورسیږي کولمو ته نو په غذا کې به بالاخره د یغه په ځواب کې د ګلیکوز په ځواب کې چې په کولمو کې پروت دی ډاکټر صاحبانو د کولمو په میکوسا کې همدغه انکریټین ترشح کیږي ډاکټر صاحبانو صحیح سو نو دا انکریټین چې دغه مهم شای دی ډاکټر صاحبانو یعنی انکریټین ولې مهم شای ده انسولین تنبیه کوي چې د انسولین سیکریشن تنبیه کوي دغه څه کیا نو په دې خاطر عالمانو ډاکټر صاحبانو د انکریټین هارمون په ډول سره ځینې دواګانې جوړې کړې دي چې هغه دواګانې انسان وخوري هغه جذب سي هغه ټول به شي کوي ډاکټر صاحبانو د انسولین ریلیز یا د انسولین سیکریشن به تنبیه کوي متوجه یعنی بیتا حجرات تنبیه کوي ډاکټر صاحبانو دا مواد
نو هغه مواد ته چې وای ډاکټر صاحبانو ګلوکوګان لایک پیپټاید ریسپټر اګونیست ورته وای یا هم ورته جی ال پی 1 وای ته ټول شم مثال چې دی ډاکټر صاحبانو لکه مثلا ال بی ګلوټاید دی ډاکټر صاحبانو صحیح سو بل چې دی ډاکټر صاحبانو ډولا ګلوټاید او اکسناټاید یا اکسیناټاید ورته وای ډاکټر صاحبانو لیرا ګلوټایډز او لیکسیناټایډز اینڈ سیماګلوټاید صحیح سو دغه دواګانې چې تقریبا یو دوه درې څلور پنځه شپږ رقمه دواګانې دي ډاکټر صاحبانو دا ټول دواګانو ته کوم ګروپ دواګانې وایي ډاکټر صاحبانو جی ال پی 1 ریسپټر اګونیست ورته وایي دي ته دا داسې مواد چې بالکل داسې کار کوي لکه چې شی انکریټین یعنی د انسولین ریلیز تنبیه کوي ډاکټر صاحبانو یا انسولین زیاتوي ډاکټر صاحبانو صحیح سو نو په دې اساس باندې د دغو دواګانو څخه اکثره وخت د چیش څخه استفاده چیش په ډول په یاب کوم غو کې استفاده کوي ډاکټر صاحبانو شکر کې ټایپ 2 او ټایپ 2 ډایابټس کې څخه استفاده کوي ډاکټر صاحبانو صحیح سو لدې جملې څخه ډاکټر صاحبانو په خاص توګه سره لیراګلوټاید دې د پام وړ دی ډاکټر صاحبانو ځکه چې لیراګلوټاید تقریبا اډا ډینو اډا American Diabetic Association ادا چورته وای یو دا تایید کړی دا وای هغه کسان چې ل د ټایپ 2 ډایابټس میلیټس د تداوی لپاره ډاکټر صاحبانو لیراګلوټاید خوري وای هغه کسان به د کارډیوواسکولر د ډیزیز څخه تقریبا خلاص وي او یا به هم د کارډیوواسکولر ډیزیز درمسه کېدو چانس کم وي یعنی دا یو ډیر سیف ډرګ ده ځکه چې دا په شکر ناروغانو کې کارډیوواسکولر ناروغیو چانس کم وي ډاکټر صاحبانو نو په دې خاطر باندې لدغه دواګانو څخه اکثر وخت باید یو کسانو د تداوی لپاره کار واخیسته سی هغه چې په ټایپ 2 ډایابټس میلیټس باندې اخته دي صحیح دا ګوري ښه افیکټس دي د کارډیوواسکولر ډیزیز درمسه کېدو چانس کموي ولې په ټایپ 2 ډایابټس کې د انسولین ریلیز مشتسته څه ګټه کوي ډاکټر صاحبانو یا سیکریشن دا مې راوي چې ماته ستاسو ته ویلو پرون په درس کې کم پیاد وي چې په ټایپ 2 ډایابټس میلیټس کې څه کوي ډاکټر صاحبانو 15 کال چر باندې تیر سي انسولین بالکل صفر تر راځي قرار قرار کړته کیږي او کله چې انسولین راښته کیږي مشتسته پیژو ګلایکوزالیشن زیاتیږي ګوري هایپرګلایسیمیا زیاتیږي ایچ بی 1 سیل وړي یا نه یولس تولس څوار لا سپور وړي دا غسته کیا او ماته ستر ټول چې د مشتاسي ګول د ټریټمنټ کپټ ټایوان ټایفون کې د کپټ ټایپ 2 کې د مشتاسي ګول یا هدف په چی وی ډاکټر صاحبانو ایچ بی 1 سی باید مشتاستر وکښته وساتو او ګلیکوز لیول تر 150 باید کښته وسات دا د مشتاسي ګول ده نو د دې د پاره چې هغه کسان چې ایچ بی 1 سی لوړت لري ده مشتاسي باید کوشش وکړي چې یو کسانو ته یا انسولین ورکو یا داسې مواد ورکو چې د دله بیتا حجرات سره انسولین سیکریشن زیات کړي نو تر ټولو ښه شی چې د یو کسانو په ټایپ 2 ډایابټس میلیټس باندې اخته دي چې د دې د انسولین سیکریشن زیات کوغه به چی وی ډاکټر صاحبانو هغه به د جی ال پی 1 ریسپټر اګونیست وي مثلا په خاص توګه سره لږه جملې څخه لیراګلوټاید ډیر دی پام وړ دی ډاکټر صاحبانو چې په ټوله نړۍ کې پیدا کیږي ډاکټر صاحبانو صحیح سو اکثره وخت ډاکټر صاحبانو په دغه کې تر اوسه پورې چې پیدا کیږي ډاکټر صاحبانو په سره لدی چې دغه غږ چې دی ډاکټر صاحبانو دا دواګانی اکثره چې دی انجیکټیبل دی ډاکټر صاحبانو صحیح سو انجیکټیبل دی نو دی اکثره وخت د انسولین سره په کمباین شکل سره هم پیدا کیږي ځینې کمپنیانې کمباین دغه جوړوي ډاکټر صاحبانو هم انسولین ور سره وي او هم چې ور سره جی ال پی 1 ریسپټر اګونیست ور سره وي مثلا تر اوسه پورې چې په نړۍ کې دغه مکسچر جوړ شوی دی او کارول کیږي په خاص توګه سره لچیش څخه جوړ شوی دی ډاکټر صاحبانو جی ال پی 1 ریسپټر له انسولین ګلارجین سره یو ځای شوی دی یا هم انسولین ګلارجین پلس لیکزی ناتاید ډاکټر صاحبانو لیکزی ناتاید لیکزی ناتاید مرته چې په یوه ورځ چې د جی ال پی 1 ریسپټر اګونیست دی ډاکټر صاحبانو متوجه اس او لږ سره کم انسولین سره یو ځای شوی دی ډاکټر صاحبانو لانګ اکټیو مافرین ګلارجین سره کم انسولین وو لانګ اکټینګ انسولین نو یو سره یو ځای شوی دی او دا په بازار کې پیدا کیږي ډاکټر صاحبانو دغه مکسچر لکه هغه انسولین ډاکټر صاحبانو هیمولین په نامه باندې 70 پر 30 په کوم کې چې ریګولر انسولین پکښي وو ډاکټر صاحبانو په یاد مدي او بل چې وو دغه وو لانګ اکټینګ انسولین پکښي وو صحیح مثلا په یو کې 6 په هیمولین دغه کې هیمولین ان پی ایچ اپرین په یو کې تقریبا 70% چې دی ان پی ایچ د پکې ان پی ایچ او 30% چې دی دغه دی پکې ریګولر انسولین دی ریګولر انسولین نه
مثلا دا یو مکسچر ده چې دغه شارټ اکټینګ د لانګ اکټینګ دا هم همدغه سي مکسچر راځي ډاکټر صاحبانو، ځکه چې دغه دغه چې دی ډاکټر صاحبانو انفیوزیبل دی یا هم انجکټیبل دی او انسولین هم انجکټیبل دی، د دې دواړو معنی همدغه سي کمباین سوي دی ډاکټر صاحبانو. او اکثره وخت ځینی کسانو د شکر د کنټرول لپاره ورڅخه کار اخیستل کیږي، په خاصه توګه سره ټایپ 2 ډایابټس میلټس کې کارول کیږي ډاکټر صاحبانو. کوم ټایپ 2 ډایابټس میلټس؟ هغه چې ایچ بي 1 سي لوړوي ډاکټر صاحبانو، کم تر کم ایچ بي 1 سي تر نه لوړوي باید دغه دواګانې ورته شروع شي. بل کمبینیشن چې دی ډاکټر صاحبانو انسولین ډیګلوډیک دی ډاکټر صاحبانو. انسولین ډیګلوډیک څه شی وو؟ څوک ویلی شي لانګ اکټینګ کا شارټ اک؟ لانګ اکټینګ دام لانګ اکټینګ ډیګلوډیک پلس لیراګلوټاید دی ډاکټر صاحبانو. او لیراګلوټاید مو شپې دغه چې دی ډاکټر صاحبانو جی ال پی 1 ریسپټر اګونیست، دغه هم په بازار کې پیدا کیږي او دا هم کولای شي چې تاسو دغه کسانو د تداوی لپاره وکاروي چې هغه په ټایپ 2 ډایابټس میلټس باندې اخته دي، په خاص توګه سره په هغه ټایپ 2 ډایابټس میلټس چې ګلوکوز لیول یې شل وړوي، عمر هم ډیر زیات ور باندې تیر شوی مثلا تر 15 کال زیات. او بل شی وی ډاکټر صاحبانو ایچ بی 1 سی دی دغه کسانو لوړوي، نو د دې لپاره چې ایچ بی 1 سی راښته کی کم تر کم درې میاشتې خو باید دغه شی ورته ورکړي تاسو دغه کسانو ته، یعنی هر درې میاشتې بعد تاسو کولای شئ چې د ایچ بی 1 سی وګورئ همداسې دکیا تر څو تاسو خپل ګول ته ورسیږي یا خپل هدف ته ورسیږي. او تاسو هدف هر وخت ګوري دا خبره مې روي د تل لپاره په یاد لري، د ډایابټس کسانو د ویل کنټرول لپاره به تاسو هدف چې شي وی چی ایچ بی 1 سی تر وکشته وساتي او د ګلوکوز لیول تر 150 کشته وساتي، صحیح سو؟ البته فاستینګ حالت کې صحیح سو. اوس راځو ډاکټر صاحبانو دا د جی ال پی 1 ریسپټر اګونیست میکانیزم اف اکشن ته راځو ډاکټر صاحبانو. ما تاسو ته مخکې له دا واضح کړ چې دا د انکریټین په ډول سره کار کوي ډاکټر صاحبانو، یعنی دی مستقیما د انسولین د غذ زیاتوي ډاکټر صاحبانو، ریلیز زیاتوي، صحیح سو؟ جی ال پی 1 ریسپټر اګونیست دی ډاکټر صاحبانو دی ته چې وایي د امپروونګ ګلوکوز ډیپندنګ انسولین سیکریشن، یعنی د انسولین سیکریشن زیاتوي میکانیزم همدا دی ډاکټر صاحبانو. بل شي کوي ډاکټر صاحبانو سلوینګ ګاستینګ اپیټی ټایمز، دا هم ډاکټر صاحبانو معده قرار قرار خالی کوي، متوجه اس؟ بل څه کار کوي ډاکټر صاحبانو ریډیوسینګ فوډ انټیک، معلومه خبر ده چې کله معده قرار قرار خالی کیږي نو معلومه خبر ده کسان قرار قرار غذایی مواد خوري، په یو ور باندې ډیر خصوصا ګلوکوز او د غیر نور غذایی مواد نه خوري ډاکټر صاحبانو. او دا کسان ډیر ژر د مړېدو احساس کوي، یعنی فولنس تر غذایی مواد ورسته یو څو ګولې چې وخوري ډاکټر صاحبانو بیا دې فکر کوي چې ولازم موړ شو، صحیح سو؟ دا یې بل افیکټ د جی ال پی 1 ریسپټر اګونیست ډاکټر صاحبانو. بل ډاکټر صاحبانو دا کسان چې دي سوري دغه مواد چې دي یو بل ښه تاثیر هم لري، معمولا تر غذایی مواد ورسته دي ګلوکوګان د ترشو څخه هم مخنیوي کوي. تاسو خپل فکر وکړئ چې لوی خو انسولین ریلیز زیات کی، لبل خو مثلا معده ژرډک کی یعنی قرار قرار خالی کیږي، لبل طرف دي ګلوکوګان سیکریشن کم کی، نو څونه ښه تاثیرات دي دغه دواګانو دي کنه دي؟ او دا ډیر سیف دواګانې دي، لیږ ګران دي ډاکټر صاحبانو، خو دي شکر ناروغانو دي کنټرول لپاره واقعا چې دا یو بیسټ اپشن ده او بیسټ چایس دوا دی ډاکټر صاحبانو، صحیح سو؟ دا یو بل کارم کوي ډاکټر صاحبانو، جی ال پی 1 ریسپټر اګونیست یو بل کارم کوي. هغه چې دي هغه کار ډاکټر صاحبانو دي بیتا حجراتو پرولپریشن ده، یعنی بیتا حجرات د دغه موادو په تنبیه سره ډاکټر صاحبانو پرولپریشن هم کوي، یعنی زیاتیږي یو بیتا حجرات او دوه تا اوړي مثلا څلور اتو تا اوړي پرولپریشن کوي ډاکټر صاحبانو. او دا غیم شو تاثیر دی ډاکټر صاحبانو، ځکه موږ تاسو په یوه چې په ټایپ 2 ډایابټس میلټ سکیم قرار قرار بیتا حجرات اټروپی کوي. ولې اټروپی کوي؟ کار نه کوي، کوم غړی چې د فیزیولوژي له نظر غیر فعال وي هغه اټروپی کوي، نو په دې اساس بیتا حجرات نه پرېږدي چې اټروپی هم وکړي. دا بیټا حجرات همدغه سي فعال ساتي ډاکټر صاحبانو، نو شدا واده په بازار کې پیدا کیږي ډاکټر صاحبانو او تاسو کولای شئ چې ورې کوي. البته اکثره وخت دغه دواګانې د انسولین سره کمباین ورکول کیږي ډاکټر صاحبانو، صحیح سو؟ په خاص توګه سره هغو کسانو ته دا ورکول کیږي چې تر غذایی مواد خوړلو وروسته سخته هایپرګلایسیمیا لري او یا هم د ایچ بی 1 سی اندازې ډیر لوړوي ډاکټر صاحبانو، صحیح سو؟ او یا هم بعضی وخت دغه ډاکټر صاحبانو کولای شي چې ځینې جانبي عوارض هم ولري، دغه کسان چې اکثره وخت ژر مړیږي غذایی مواد لږ خوري میکانیزم ماته استول، نو په دې اساس دا وزن هم د لاسه ورکوي، نو د چا د لپاره به دا ښه اپشن وي؟ هغه کسان چې چاغ دي او موږ ته چې پیژو ټایپ 2 ډایابټس میلټس اکثره چاغ کسان وي، په داسې حال کې چې ټایپ 1 اکثره ډنګر وي،
نو شاده چې دا ډنګر سی کنه. فارماکو کاینټکس ته راځو ډاکټر صاحبانو. دغه دواګانې چې دي ما در ټول چې انجکټیبل راځي صحیح سو د خولې د لارې اکثره وخت نه راځي، دا په څه ډول سره راځي ډاکټر صاحبانو؟ انجکټیبل. نو موږ تاسې کولای شو چې دغه پیچکاریانې سبکیوټانس یا هم تر جود د لاندې ځینې کسانو ته چې موږ تاسې ورته سپلای کړي دي او یا موږ تاسې ورته ورکړي دي دوا په ډول سره هغوی ته یې زر کړو ډاکټر صاحبانو. صحیح سو چې له دې جملې څخه یې په خاص توګه سره ډاکټر صاحبانو د البیوګلوټایډز او ډولاګلوټایډز او لیراګلوټایډز ډاکټر صاحبانو په انجکټیبل ډول سره راځي او ډېر ښه تاثیر کوي، کار هم ژر کوي، یعنی ریپیډ کار کوي ډاکټر صاحبانو. صحیح سو ښه په هر صورت دغه چې دي ډاکټر صاحبانو دا دواګانې چې موږ تاسې وخورو اکثره وخت په وینه کې بیخي تر ډېره وخته پورې پاتې کېږي، یعنې د دوی هاف لایف بیخي اوږد ده. نو په دې اساس ډاکټر صاحبانو دا ډېر لږ کارول کېږي، مثلا لکه په خاص توګه سره ډاکټر صاحبانو البیوګلوټایډز، ډولاګلوټایډز او سیماګلوټایډز چې دي ډاکټر صاحبانو. صحیح سو دا اکثره وخت موږ تاسې په هفته کې یو واري ورکو، ځکه دا بیخي چې موږ تاسې ورکو ډاکټر صاحبانو تر یوې هفتې پورې کار کوي، هاف لایف یې بیخي زیاته دي دې دواګانو. نو واقعا که ګرانه هم وي خو بیا یې دوز لږ دی ډاکټر صاحبانو، په هفته کې یو واري خو هر څوک پورټ کولای شي، داسې ده که نه ده ډاکټر صاحبانو؟ او بل داسې یو بل دواګان سوري یو بل دوا چې ډاکټر صاحبانو هغوی ته موږ تاسې لیراګلوټایډز وایو، دا بیا شارټ اکټینګ دی ډاکټر صاحبانو. نو تاسې بیا دغه دواګانې که چاته ورکولې له دې جملې څخه باید تاسې ناروغانو ته ووایاست چې دا دوا به هره ورځ درکوي، لکه انسولین. انسولین خو بیا هم ډیوایډ ډوز اکثره وخت ما تاسې ته ویلي وو چې دا دوه وخته زر کېږي یا بعضې وخت درې وخته زر کېږي ډاکټر صاحبانو، دغه یو وارې په ورځ کې یو وارې زر کېږي ډاکټر صاحبانو. او دغه چې دي ډاکټر صاحبانو لیکسینا ټایډس دي ډاکټر صاحبانو، دا هم شارټ اکټینګ جی ایل پی 1 دي، نور چې دي لانګ اکټینګ دي نه ډاکټر صاحبانو؟ نو دا هم ډاکټر صاحبانو اکثره وخت یو وارې د ورځې یا هم په هفته کې څلور پنځه وارې زر کېږي ډاکټر صاحبانو. او اکسینا ټایډس دي ډاکټر صاحبانو، دا شارټ اکټینګ په ډول سره هم اویلیبل دي او لانګ اکټینګ په ډول سره هم اویلیبل دي. دا هم موږ تاسې کولای شو چې په هفته کې ځینې لانګ اکټینګ چې دي په هفته کې یو واري او هغه چې شارټ اکټینګ دي هغه بیا په هفته کې درې واري تقریبا ورکول کېږي. او په صورتي عموم کې ډاکټر صاحبانو جی ایل پی 1 ریسپټر اګونست چې دي دا باید هغو کسانو ته ور نه کړل شي چې هغه د پښتورګو په ناروغیو باندې اخته دي. صحیح سو یا هم که ورکول کېږي هغوی ته باید ډېر په احتیاط، دا چې د دغه ګوري هایپ لایف بیخي ډېر زیات ده، تقریبا په یوه هفته کې زموږ تاسې له بدنه کلیر کېږي. که څوک د پښتورګو په ناروغیو اخته وي کېدای شي درې هفتې حتی په میاشت کې هم یو وارې کلیر نه شي، متوجه یاست؟ نو ښه خبره دا ده چې هغه کسان چې د پښتورګو په ناروغیو باندې اخته دي هغوی ته باید ور نه کړل شي. اډورس افیکټس یې راځو ډاکټر صاحبانو، د جی ایل پی 1 ریسپټر اګونیست اډورس افیکټس ته خو دومره ډېر نه دي لکه اکثره د نورو انټي ډیابیټیک دواګانو ډاکټر صاحبانو. ما تاسې درته چې دا د انکریټین په ډول سره تاثیرات لري ډاکټر صاحبانو، چې انکریټین په ډول سره تاثیرات چې لري دی غوي دغه چې دي جانبي عوارض نو هغه چې دي ډاکټر صاحبانو لکه نازیا، وومیټینګ، ډایاریا او کانسټیپیشن. دا چې مثلا د سړی معده ډکه وي اکثره وخت هغه زړی باد باد کېږي دغو کسانو، همداسې ده که یا حتی بعضې وخت استفراق هم کوي ډاکټر صاحبان دا کسان، دوه کسان ته اکثره وخت ډایاریا او یا کانسټیپیشن هم پیدا کېږي چې یو د بل خلاف خبرې دي. یعنی ځینې کسان ته چې موږ تاسې جی ایل پی 1 ریسپټر اګونیست ورته ورکړو ډاکټر صاحبانو هغه پر څه شخته کېږي؟ په ډایاریا. اما ځینې کسان چې دي بیا هغه بیا په کانسټیپیشن اخته کېږي، ځکه چې انډویجول وریشنس دی ډاکټر صاحبانو. صحیح سو بله خبره دا دی ډاکټر صاحبانو چې بعضې وخت البته هر وخت کې نه، په ځینې کسانو کې کېدای شي چې د پانکریاټایټس سبب هم سي. نو هغه کسان چې د پانکریاس ناروغي ولري ګوري دا په یاد لري، هغو کسانو ته هم تاسې جی ایل پی 1 ریسپټر اګونیست مورته ورکوي، ځکه چې خصوصا په کرونیک پانکریاټایټس کې دا په خپل وار سره د چش سبب کېږي، د پانکریاټایټس سبب کېږي ډاکټر صاحبانو. صحیح سو ځینې خلک په دې باور دي، البته شکره ثبوت نشته، خو ځینې خلک په دې باور دي چې په پانکریاس کې د سی سیل ټیومر سبب هم کېږي. سوري په تایرایډ کې په تایرایډ کې د سی سیل ټیومر سبب هم کېږي. نو په دې اساس خصوصا په هایپو تایرایډیزم او یا هم د تایرایډ په کرایسس کې دغه مور کوي. صحیح سو جی ایل پی 1 ریسپټر همدارنګه ډاکټر صاحبانو بعضی خلک فکر کوي تایرایډ د کارسینوما سبب کېږي. صحیح نو په دې اساس دغه چې دي دواګانې دا باید جاغور په ناروغیو کې یا نه په هایپر تایرایډیزم کې او نه په هایپو تایرایډیزم کې باید دغه وکارول شي. صحیح سو ښه
بل اکثر وخت چې ځینې کسان وایي ک په نورو اندوکراین ټیومرونو باندې اخته و، مثلا پیچوټر ګلند ټیومر، په مثلا په ادرینل ګلند ټیومر، په هر ټیومر باندې چې اخته و، نو یا په خاص توګه سره په ملټیپل اندوکراین نیوپلازا باندې اخته و، یو کسانو کې هم دا کانټرا انډیکیټ دی، ابسولوټ کانټرا انډیکیټ دی. صحیح، ځکه چې په هغو کې دغه حالت تر بده پسې بتره کوي.